بسم الله الرحمن الرحیم سورت حامیم السجده چې دا سورت د دیشم سورت د قران عظیم شان څخه دی دیش آیاتونه او درې رکوع دی په دې سورت کې د قران عظیم شان حقانیت او د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم پر حق د رسول کېدو اثبات ډیر پکې ذکر شوی دی البته په اجمالی ډول په دې سورت کې د قیامت د ورځې بیان او اوږدوالی د دنیا په حساب یعنی زر کاله یا 50,000 کاله د دې دنیا د قیامت یوه ورځ ده همدغه رقم د مرګ بیان د ملک الموت بیان او د تهجد د لمانځه بیان هم په دې سورت کښې ذکر سوي دي او دا سورت فضائل یې دا دي چې دا سورت که څوک نویشته کې او تر بازو یې وتړي د تبې سردردۍ او نیمسیري او مرګي مرض څخه به په امان وي یعنی د دغو امراضو دپاره د دې سورت د ځانه سره درلودل ډیر ثواب لري صدق الله العلی العظیم بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نامه سره د الله جل شانه چې ډیر زیات مهربانه پوره رحم لرونکی دی الف لام تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين ألف لام ميم نازل يدل دغه كتاب چه قرآن عظيم شان دي چه نست هيت شك پا دغه کشي لجانب ده رب ده عالميانو دي أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون ايا واي دغ كفار دخبل زاني جور كري دي دا قرآن عظيم شان حضرت محمد صلى الله عليه وسلم دا سندي بلکه هم دغه قرآن عظیم شان حق دی نازل سوی دی لجانب د رب ستا چې بیروی ته په قرآن عظیم شان سره هغه قوم چې نه دی راغلی دوی ته هیڅ بیرونکی پخوا له تانه تر حضرت اسماعیل علیه السلام پورې د پاره د دې چې سمه لار پیدا کړی دی په سبب د بیرولو ستا الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش الله جل شانه حق مطلق ذات قادر دي چه پیدا کری دي اسمانون اونزكي او هر هغه څه چې په منځ د دغو دواړو کښې دي په مقدار یا وخت د شپږو ورځو کښې بیا استوا وکړه پر عرش عظیم باندې همهغسې چې لایقه وه له شانه د الله جل شانه هو سره نو ایمان راوړئ پر ما لكم من دونه من ولي ولا شفیع افلا تتذكرون نست تاسل رأي كفارو غير الله جل شانه سخه هيتس دوست او نه شفاعت كونكي چه عذاب در سخه دا پکري ايا پس نأخلي پن نصيحت پا دغ وعز يا نصيحت سره يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره ألف سنة مما تعدون تدبر كبي أو نازل بي يا أمر كار لأسمان مزكتا تر روزي تر قيامتا پوري بيعبير تخيجي هغ كار دتا يعني الله جل شانه هوتا په هغه ورځ کښې چې د اندازه د هغې ورځې زر کاله له هغو دنیوي وختو چې شمېرئ تاسې ذلک عالم الغیب والشهادة العزیز الرحیم همدی خالق او د امورو مدبر یعنې عالم دی په هر پت او ښکاره ښه غالب قوي دی په تقدیر ښه مهربان دی په فرمان وړونکو باندې الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين
ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. هغه الله چې شایسته کړی دی هر شی چې پیدا کړی دی هغه یعنې هر موجود بالخاصه انسان او شروع یې کړی ده پیدایش د انسان یعنې د آدم علیه السلام چې له خټې څخه بیا یې پیدا کړ نسل یا اولاد ده له خلاصۍ له اوبو ضعیفو حقیرو څخه بیا یې برابر کړ قالب د هغه او پوی کړل یعنې داخل یې کړ په دغه قالب کښې له روح خپل څخه چې مخلوق ده دی او وی ګرځول یا درکړل تاسې ته ای د آدم اولاده غوږونه او سترګې چې پرې اوري او ویني او زړونه چې عقل او فکر پرې کوي خو سره د دغو نعمتونو بیخي لږ شکر کوي تاسې. وقالوا أإذا ضللنا في الأرض أإنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون. أواي يعني منكران دا بعث يعني دا أخيرت دا ورزي چه آیا کل چه ورکسو مرش پا مزککشی چه خاورسو آیا بیشک مرش خاما خا پا نوی پیدایش کشیو بلکی نیو. نو الله جل شانه هو وایي نه ده داسې چې دوی وایي بلکې دوی له ملاقاته د رب خپل څخه منکران دي چې په قیامت باندې ایمان نه راوړي. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم الى ربكم ترجعون. وایي حضرت محمد صلى الله عليه وسلم دوی ته قبض کوي ارواح ستاسي ملائکه د مرګ چې حضرت عزرائیل علیه السلام دی هغه چې مقرر سوی دی پر تاسي د پاره د قبض د ارواحونو بیا به رب خپل ته بیرته بیول کیږي تاسي پس له مرګه یعنی د حساب د پاره. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. أو كويبين يتا إيه محمد صلى الله عليه وسلم كلاش دغا كافران كشتا أچون كبوي سرنا خپل پنیز د رب خپل په ورځ د قیامت کښې له ذلت ندامت او خجالت نه او وایي به چې ای ربه زموږ ولې د موږ واورې د موږ وعده ستا او تصدیق د رسولانو پس بیرته بوځه موږ دنیا ته د پاره د دې چې وکړو ښه عمل بېشکه چې موږ یقین کوونکي یو نو وبه ګورې ته یو سخت بد کار او دغه وینا به دوی ته له سره څه ګټه یا فایده نه رسوي. ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. أو كيرادة كريب مج نو خاما خا وركريب واي مج هر نفس تا پا دنياك شه هدايت ده غي ولكن مقرر سوی ده دغه وینا یا حکم لما چې خامخا دک بکړم هرومرو دوزخ له کفارو نه له پیریانانو او د انسانانو ټولو څخه. فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون. پس وچ شي تاسي د عذاب په سبب د دې چې هېر کړی و تاسي ملاقات د ورځې ستاسي چې دا دی بېشکه چې موږ به هم هېر کړو تاسي او وچ شي تاسي عذاب دائمي په سبب د هغه کفر او تکذیب چې وی تاسي چې کاوه به مو په دنیا کښې. إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون.
تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون بیشک هم دا خبره ده چې ایمان راوړي په آیاتونو زموږ هغه کسان کله چې پن ورکړ سوی وي دوی ته په دغو آیاتو نو پریوزي په داسې حال کښې چې سجده یعنې عبادت کوونکي وي الله ته او تسبیح وایي سره له سنا د رب خپل او دوی تکبر یا لویي نه کوي له عبادت نه لیرې کیږي ډډې د دوی له ځایونو د خوبه د پاره د تهجد راکښېني په نیمه شپه کې بولي دوی رب خپل پټ له خلکو نه یعنې له بیرې د قهره د الله نه او له طمعې د رحمت ددنه او ځینې له هغو مالونو چې ورکړي دي موږ دوی ته لګوي یا مصرفوي په لاره د الله جل شانه کښې فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون فس ندي معلوم هيتس نفسته نملائكته أو نكم نبته هغا شيء چه پتكر سوه دي دويته ليخوالي ده سترگونه ده پار ده جزاء ده هغا عمل چه و دوي چه كاوبه پت أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون آیا پس هغه څوک چې وي مؤمن نه دی برابر د هغه چا سره چې هغه فاسق وي یعنې دا دواړه ډلې نه دي سره برابرې یویشتمه سپاره سورة سجده نولسم آیات تاسو ته تلاوت کیږي أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون هر څه هغه کسان چې ایمان یې راوړی دي او کړی دي ښه عملونه پس ستا دوی لره جنتونه یعنې د هستوګنې په طریقه د میلمستیا په سبب د هغو عملونو چې ودوی چې کول به یې په دنیا کښې وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون او هر څه هغه کسان چې فاسقان سوي دي پس ځای د هستوګنې د دوی اور د دوژخ دی هر کله چې اراده وکړي دوی د دې چې راووځي له دغه اوره نو بیرته به وغورځول کیږي دوی په دغه اور کښې او ویل کیږي به دوی ته د اهانت په ډول چې وڅښئ تاسې عذاب د اور د دوژخ هغه عذاب چې وی تاسې چې هغه به مو درواغ یا تکذیب کاوه په دنیا کښې او باور به مو نه پر کاوه ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون أو خامخا وبجشو مجهرمرو فدوي باندي لحق عذاب نجدي په دنیا کشي لج لعذاب لوين چه ده آخرت دي ده پار ده دي چه دي وگرزي لكفرن اسلام ته ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون او څوک دی ډېر ظالم له هغه چا چې پن ورکړ سوی دی په آیاتو د رب خپل یعنې قرآن عظیم شان بیا مخ وګرځوي ترې فکر او غور ونه کړي پکښې او وروسته له پوهېدلو بیا بیرته وګرځي بلکې له دې نه ډېر ظالم نسته بېشکه چې موږ د دغو مجرمانو څخه انتقام اخیستونکي یو په عذاب سره ولقد آتينا موسى الكتاب فلا تكن في مرية من لقائه وجعلناه هدى لبني إسرائيل أو خاما خاف تاكيك وركري ومر حضرت موسى عليه السلام كتاب يعني ده تورات لکه چې تاته مو ای محمد صلی الله علیه وسلم قرآن عظیم شان در کړی دی پس مه کېږه ته په شک شي له ملاقاته د دغه حضرت موسی علیه السلام او وګرځولی موږ تورات
یا حضرت موسی علیه السلام هدایت د پاره د بنی اسرائیلو چې اولاده د حضرت یعقوب علیه السلام ده. وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا أو قرزولي ومجزني لدينا إمامان چلا ربئي شوول خلقوتا پا حكم زمج كلاچ صبر وكردي پا دين خبلكشي وكانوا بآياتنا يوقنون أو ودري چپا آياتنا زمج چلا انبیاء الله سروه یقین به کاوه. ان ربک هو یفصل بینهم یوم القیامة فیما كانوا فیه یختلفون او بیشک ربستا همدی به فیصله یا حکم کوي په منځ د دوی کښې په ورځ د قیامت کښې په هغه شي کښې چې ودوی په دغه شي کښې په دغه دنیا کښې چې سره اختلاف به یې کاوه. أولم يهد لهم كم أهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات أفلا يسمعون أولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرز فنخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم أفلا يبصرون آیا لار د عبرت نه ده شوولې دغه مکیانو یعنی د مکې معظمې خلکو ته دی خبرې چې څومره هلاک کړي دي موږ پخوا له دوی نه له اهل د زمانو چې تل تیریږي دغه کفار په ورانو کورونو د دوی بې شکه په دغه هلاک کولو د پخوانیو کښې خامخا لوی دلایل د قدرت دي. آیا پس نه اوري دوی د عبرت په غوږونو؟ آیا نه ویني دوی چې بې شکه موږ به یوو والې و وچې مځکې و طرف ته چې واښه نه وي پکښې پس راوباسو موږ په هغه سره کښت او فصل چې خوري یې له دغه کښته یا فصله حیوانات د دې واښه یا پاڼې یا بلګونه او نفسونه د دوی دانه او میوه. آیا پس نه وینې نقشې د قدرت د ده نقشې د قدرت د الله جل شانه؟ ويقولون متى هذا الفتح إن كنتم صادقين أواي كفار كل بوي دغ فتح يا في سلا كشير يا استاسي رشتني بدغ فتح كشي قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم ينظرون وإي محمد صلى الله عليه وسلم ديت چپا ورز دا فتح يعني دا قيامت كشي هيتس نبع با ونرسوي هو كسانة چه كافران سوي دي إيمان راولل دا دي پا داغ ورز كشي أو نبا ديت مهلت ورکول کیجی او نبا دیت انتظار ورکول کیجی. فأعرض عنهم وانتظر انهم منتظرون پس مخو گرزوه لدوینه او منتظر وصد الله جل شانه نصرت او کومکت بیشک دوی هم منتظر دی دا غلبی پرتا